سره ورسته تسلیم سواله چې په زیات شمیر غټ او وړي اسلحه لله الحمد امارت اسلامي مجاهدين الله استواره لي چې په دې کې درې سوه اتلس کارملیان دي او تقریبا شپږویشت دانې روسي سکلان دي او درې سپېژنۍ نه دي زدانی افتادو پنج توپونه دی دوارستانی خرنسی و درازنو پاندی اتمیل کلاشنکوب دی دوارستانی دحشکی دی زدانی اوانونه دی دی جرنسخ یو غرنه اوان دی او الحمدلله مجاهدین تام استثار زیان ندی بکشاوش دی د هلمند ولایت د ګریش ولسوالۍ د تپې کنډک کې چې د اسلامي عمارت د مجاهدینو دخوا څخه لله الحمد فتح شو.